तो दोस्तों, सेमीफाइनल में जाने के बाद अफगानिस्तान की सरकार के तालिबान फॉरिजन मिनिस्टर मुत्तकी ने जो है वो राशिद खान को कॉल किया और उनसे बातचीत की क्रिकेट को लेकर और सेमीफाइनल की मुबारकबाद भी दी। इस वीडियो को थोड़ा सा सुनिए, पश्तो लैंग्वेज में है, शायद आपके समझ में नहीं आएगा लेकिन मैं आपको ट्रांसलेट करके बता दूंगा। पहले इस वीडियो को सुनिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मुबारक हमसा, मुबारक हमसा। سیمی فائنل ته وتلو دا یو ډیر لوی بریا ده، او د نن بریا او د تیر ورځې بریا دا یو لوی زیری ده، یو لوی خوشحالي ده. الحمدلله چې افغانان په هر ډګر کې وړاندې روان دي. موږ خدا سیاست او پالیسي د سی لوبي باید له سیاست نه جلا وساتو، او د تاسې دغه کامیابی د ټولو د خوشحالی سبب شو، او د لوبو په برخه کې چې کوم زیار او تکلیف تاسې کاږئ ټولو ځوانانو ته یو ښه فکر ده. ځوانان له ډیرو غلطو فکرونو، له نشو او له اختلافاتو نه را ګرځي، دا ټولو کې د تاسې خیر ده. نو دا چې تاسې په هر میدان کې د افغانانو شمله حسکه ساتئ، تاسو ته دې مبارک وي، ټولو افغانانو ته دې مبارک وي، او الله تعالی دې نور توفیق درکړي. په مخ کې دوه لوبې چې پاتې دي هغو کې بریا درته غواړو، او ښه آمادګي او ښه احتیاط انشاءالله. انشاءالله موږ به کوشش هم دی، هدف هم همدا دی چې ښه وځلیږو، خپل وطن نوم نور هم اوچت کړو. ټولو لوبغاړو په نمایندګۍ ډېره زیاته مننه، او په دې انشاءالله روانو لوبو کې هم همداسې ښه وځلیږو. او ستاسو د سپورټ نه، ستاسو د دعاګانو نه همیشه مونږ ته دعا کړې ده، مونږ هم سپورټ کړی یو. نو نړۍ مننه، او انشاءالله لوبډله ډېره چمتو ده په دې چې دا روانو لوبو کې دې نه هم ښه وځلیږو، او خپل هیواد ته نورې خوشحالۍ هم راوړو. د خیر الله تعالی مو له بریاو نه برخمن لره، خدای تعالی مو کامیاب راستانه ک. همدغه کامیابی چې دا اوس حاصل شوې دا هم ډېرې لوی لاسته راوړنې دي چې د افغانستان نوم په نړیوال ډګر باندې رالوړ سو. خدای تعالی دې همیشه همداسې سرلوړي لري. ډیره مننه ټولو ملګرو ته، دې مال خو سلامونه وایا، ټولو ته مبارکي ورکا، او الله تعالی مو کامیاب لره. دوستو، یہ ویڈیو آپ لوگوں نے سن لی. افغانستان کے طالبان کے فارجن منسٹر نے راشد خان کو فون کر کے سب سے پہلے انہیں مبارکباد دی اور انہیں یہ کہا کہ ہم بہت زیادہ خوش ہیں، آج پورا افغانستان خوش ہے، تم لوگوں کی بیک ٹو بیک یہ جو جیت آ رہی ہے اس کو لے کر ہمارے دل کافی زیادہ خوش ہیں، اور ہماری دعائیں آپ لوگوں کے ساتھ ہے، اور ہم کئی حد تک کوشش کر رہے ہیں کہ اسپورٹس کو جو ہے وہ پولیٹکس سے دور رہے اور اس کو دور رکھیں، اور کسی کو اس بات کی اجازت نہ دیں افغانستان کے اندر کہ وہ اسپورٹس کو پولیٹکس کے ساتھ جوڑے. تو کوشش کریں، آگے دو میچز ہیں تم لوگوں کے، اس میں بھی کوشش کرو. اور یہ افغانستان کے ینگسٹر جوانوں کے لیے، یہ جو میں باتیں کر رہا ہوں یہ فوریجن منسٹر نے کہی ہے. افغانستان کے ینگسٹر نوجوان لڑکے جو افغانستان میں ہیں کرکٹ کے لیے، وہ اور بھی ان کا جنون اور جذبہ بڑھیں. غلط کاموں سے اچھا ہے کہ لوگ کہیں پہ جا کے نشے کریں یا کچھ اور کریں، غلط کام کریں، اس سے تو اسپورٹس یا کرکٹ کافی زیادہ بہتر ہے کہ تم لوگوں کو دیکھ کر افغانستان کے اندر لاکھوں کی تعداد میں جوان جو ہے سڑکوں پہ نکل آتے ہیں، کرکٹ کا جنون ان کے دل میں ہے. ہماری دعائیں، شبھ کامنائیں ہمیشہ تم لوگوں کے ساتھ ہے. اور پھر راشد خان نے کہا کہ ہم جو ہے ریڈی ہیں اور کوشش کریں گے کہ آگے جو میچز ہیں اس کو بھی جیتنے کی کوشش کریں گے، اور ٹیم بھی ساری ریڈی ہے، اور آپ لوگوں کو، افغانستان کے لوگوں کو اور بھی خوشی دینے کی کوشش کریں گے. جس کے جواب میں افغانستان کے فوریجن منسٹر نے کہا کہ یہ جو ابھی تک خوشی ہمیں تم لوگوں نے دی ہے یہ بھی بہت زیادہ ہے، اور یہ جو سیمی فائنل میں پہلی دفعہ جو ہسٹری بنائی ہے تم لوگوں نے سیمی فائنل میں جا کر، یہ ہمیں کافی زیادہ خوشی ملی ہے، اور ہم سب کی طرف سے، سرکار کی طرف سے اور پورے دیش کی طرف سے تم لوگوں کو بدائی ہو. اور لاسٹ میں کہا کہ میری طرف سے ٹیم کے ایک ایک جوان کو، سب کو میری طرف سے سلام. تو راشد خان نے بھی بائے بائے کیا پھر ان کو. تو دوستو، افغان طالبان کا انٹرسٹ کرکٹ کے اندر کافی زیادہ بڑھتا ہوا دکھ رہا ہے، اور انٹرسٹ تب بڑھتا ہے لوگوں کا کہ جب جیت آتی ہے دیش کے اندر، اور وہ بھی بڑی بڑی جیتیں،
तो सरकार क्या सरकारें हिल जाती है। मैंने आप लोगों से पहले कहा था कि अफगानिस्तान जो है सिर्फ इतना चाहता था अपनी टीम से कि वो सुपर एट में क्वालिफाई करे, लेकिन भाई इनके अच्छी फाइटिंग ने, इनकी मेहनत ने, इन कुछ लड़कों ने अपनी जान तक लगा दी इस T20 वर्ल्ड कप में, और आज अफगानिस्तान हिंदुस्तान जैसी बड़ी टीम, इंग्लैंड जैसी टीम और साउथ अफ्रीका के साथ सेमीफाइनल में हेड टू हेड है। ये बड़ी खुशी की बात है हमारे लिए, और स्पेशली थैंक यू अफगानिस्तान की सरकार से, अफगानिस्तान के तालिबान से। आप लोगों का बड़ा धन्यवाद कि आप लोग ने जो है राशिद खान से बात की। अफगान तालिबान फॉरेन मिनिस्टर ने राशिद खान से बात करके बहुत सारे अफगान क्रिकेट फैंस के दिल जीत लिए हैं, और वाकई में ये बहुत खुशी की बात है हमारे लिए, और ये बहुत अच्छा स्टेप है कि आज अफगान तालिबान जो है वो इस चीज़ पर खुश हैं कि अफगानिस्तान की क्रिकेट टीम जो है वो अच्छा कर रही है। और ये वीडियो कॉल काफ़ी सालों बाद देखने को मिला है, और वो भी तालिबान की जो है वहाँ से मिला है, तो ये मेरे ख्याल से ये बहुत एक अच्छा, वो कहते हैं ना कि एक अच्छी खबर है, एक अच्छा अलार्म है क्रिकेट के लिए, स्पेशली अफगानिस्तान की टीम के लिए। यही तो हम चाहते हैं मेरे दोस्त, वर्ल्ड कप जीते न जीते, लेकिन देखिए यहाँ पे हमने बहुत कुछ जीत लिया है, और कोशिश करेंगे आगे जाके भी बहुत चीज़ें जीतने की। तो लव यू दोस्तों, मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में, बाय बाय।